قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، جس نے کسی ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا۔ میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ ظاہر اللہ کی جو ان کی کوشش ہے اذان ویلفیئر ہاسپٹل بنانے کی، اور سایہ فاؤنڈیشن کی سربراہی میں جو یہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ جیسے بھی ہو سکے ان کی مدد کریں۔ For those helpless people who have no one without God and your sympathy, let's join Azan. Azan. Kaash dein ko koi sahara, tham le haath koi hamara, kadi dhoop mein mil jaye ek saaya. साया ही हमारे साथ है, साया ही हमारे साथ है। साया फाउंडेशन जेरे तमाम यह अस्पताल जोड़ेगी कमचिस्ता सुपखकुली खार मर्दान के जोड़ेगी द आजान पनुम د سایا فاؤنڈیشن چیئرمین صاحب چکم دے ظاہر اللہ صاحب دے ستاسو دا مردان دی داغیم ډیر زیات خدمات دی منگ با ٹول رائے اوزے کی گو او دا اسپتال با انشاءاللہ سر تاسو گران منوالو السلام علیکم که خودیو کی نو اذان ویل فیر جنن اسپتال مردان با دا صوبے دا ٹول نلوے دا خیر خیگڑ اسپتال بی پا دے اسپتال کے بعد دا غریب اولس او پا خصوصی توگا د ماشومان تلسیمی او هیموفیلیا مفت علاج کیږي زمون پټولنه کې ډېر بے اثر او دردمن خلک شته چې زمون د مرستې طلبګار دي او موږ له الله تعالی دا توفیق راکړو چې د دې بے اثر اولس خدمت وکړو نو راځي چې د سایه فاونډیشن ملاتړ جوړ شو او د الله تعالی د مخلوق خدمت وکړو ګرانو قدرمنو د اذان اسپتال په جوړښت کې په شریکه زمون له سمدادو کې تاسو خپل زکاتونه خیراتونه او صدقې د هغه بې وسه او بې وزله اولس لپاره پکار راولئ د چا چې په سر لاس
او د مدد سوري نشته. تاسو خپل لاس امداد د سایه فاونډیشن ریلیف فنډ اکاونټ نمبر او په دې اډرس باندې را لېږلی شئ.